قرآن کو سینوں میں ہم ایسے بسائیں گے شہروں پہ تلاوت کا ایک نور سجائیں گے زمانم ملک معراج زمان دے ضلع صوابی د کلابت کلی اوسیدونکي او زما دا ډېر شوق و چې زه قرآن مجید په خپل لاسو باندې ولیکم او الله تعالی زه په هغه مقصد کې خپل چې کوم دی نو کامیاب کړم د خپلو مشرانو په دعا سره او اوس مې کوشش دا دی چې بل قرآن شریف زه سره د ترجمې لیکل شروع کړم بلکې په هغې کې ما یو سپارې لیکلې هم ده او الله تعالی دې هر چا له دې د کتلو د دې د لوستلو کوشش ورکړي چې دا دغه کې ځکه چې دا زموږ د ژوند یو ډېر یو ضروري حصه ده او قرآن مجید چې کوم دی دا چې هر سړی ولولئ نو دې له ترجمه چې کوم دی نو هر سړي له دې پکار ده چې وکړي ځکه چې بیا هغه سړی په دې خو بد پارس باندې پوه شي.